مولانا صاحب دا راته وایه چې دا د عرفات ورځ چې دا دلته چې کم وقوف کیږي هغه به در کم ټیمه وي، د کم وخت څخه شروع دی او در کم ټیمه پورې انسان به دلته وقوف کوي، او که د چا څه پاتې شي مثلا څوک د عرفات په ورځ راورسیږي نو د هغه در کمه وخت پورې دی دلته یعنی راتلی شي. او بل سوال دا دی چې د دې عرفات په حج کې څه حیثیت دی؟ عرفات دا د حج په ارکانو کې یو رکن دی، د حج څلور ارکان دي، په هغه کې یو د عرفات پر میدان باندې وقوف او درېدل دي، او دې ته رکن اعظم هم وایي، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث کې دا فرمایي چې الحج عرف، حج دی دا د عرفات باندې د درېدلو نوم دی. او که یو انسان هغه عرفات ته نسي راهلته نه ودرې نو دې حج نسی کیږي. او د دې کم ټایم چې دی هغه د غرمې سه سهار عامطور مسلمانان د مینا سره روانیږي، بیا غرمې دلته راورسیږي، بیا د غرمې او د مازګر مونځ دوه دوه رکعات جمعا وقصرا هغه ادا کوي، کله څنګه چې نبی علیه السلام په دا طریقه ادا کړو. د دې بعد د دې سمخ کې خطبه د عرفات چې هغه دا کالم دا خطبه وسوله او ټول مسلمانان واورېدل، او په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم عرفات باندې چې کوم خطبه ورکړې و هغه غټ غټ مزامین مهم مهم خبرې هغه وسولې. او د دې وخت چې دی در غروب شمس در لمر ولیدو پورې به حاجی هغه په عرفات کې، او دا ضروری دی. د حج د واجبات صدا دی چې د غروب شمس او در لمر ولیدو پورې حاجی هغه دلته پاتې، د دې بعد به دا وځي. ځینې خلک چې د لمر ولیدو سره مخکې وځي نو دا غلطي کوي. اوس یو انسان دی هغه روان شوی دی او عرفات د یو مجبوري د وجه څخه په لاره کې وځنډی دی، نو شریعت کې د ده دپاره دا اساني ده که څوم دی د لمر لیدو څخه مخکې نه راورسېدی، لمر پر وولیدې شپه را شروع شول، د هغه بعد هم د حدیث کې نبی علیه السلام د اساني بیان کړې ده چې د شپې په یو حصه کې دی د عرفات پر میدان باندې ودرېږي، او د هغه بعده بیا دی مزدلفې ته ولاړ شي، نو بیا هم د ده حج هغه صحیح کیږ. او دغه سې زه یوه آخرنۍ خبره کومه، د دې ورځې روژه دغه ډېر فضیلت راغلی دی، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د عرفې د ورځې روژه دا دونه عظیم ثواب لري چې په دې یوې روژې باندې دوو کالو ګناهونه هغه د انسان د معافیږي، یو د تیر کال او یو د راتلونکي کال. اوس آیا دلته چې کوم حجاج دي آیا بم دی بم دا روژه نیسي؟ د دې لپاره هم دا فضیلت دی، نو د دې لپاره دا وقوف دا درېدل دا ډېر فضیلت دی. او په دې ورځ باندې انسان ډېر سړی کیږي، تږی کیږي، وږی کیږي، نو دې د وجه په شریعت کې د اساني ده نبی علیه السلام هغه روژه نه ونیولې، نو سنت طریقه دا ده چې کوم حجاج دي هغه به روژه نه نیسي، کوم چې غیر حجاج دي هغو دپاره دا عظیم د مازدیګر پنځه نیم بجې دي تقریبا، او د لمر ولیدو ته یو ګنټه یوه نیمه ګنټه پاتې ده، او حاجان هغه ډېر زیاتې دعاګانې کوي، او نبی علیه السلام هم په صحیح حدیث کې دا فرمایي چې خیر الدعاء دعاء یوم عرفه، وایي بهترینه دعا هغه د عرفات د ورځ ده. نو په دې ورځ باندې نبی علیه السلام ډېر زیاتې دعاګانې کړې دي، او حاجان هغه دعاګانې کوي، او موږ هم دعا کوو چې الله رب العالمین دې د ټولو حجاجو څخه د دې حج قبول کړي، او د دې دعاګانې قبول کړي، او دا غسی زموږ په علاقه او سیمه کې امن او امان او دا غسی خوشحالي راسي. دا دعاګانې موږ هم کوو، الله رب العالمین دې موږ تاسو د ټولو دعاګانې قبول کړي.